نن به د کتاب الصيام د شروع کولو نه مخکې یو دوه خبرې بیانو. یو دا خبره چې روژه په چا باندې فرض ده، او دویمه دا خبره چې ولې فرض ده، ځکه چې دا دوه اهم سوالونه دي. روژه په چا باندې فرض ده، او که فرض ده نو الله ولې دا روژه فرض کړې ده. دا مسلې به بیان کړو، نو بیا به انشاءالله د په دې کتاب کې د اولنی حدیث نه شروع کوو. اول راځو دې مسلې له چې روژه په چا باندې فرض ده. دا خبره یاد کې مختصر، روژه په هغه انسان باندې، په هغه شخص باندې فرض ده چې په هغه کې 15 شروع دي. روژه په هغه چا باندې فرض ده چې په هغه کې 15 شروع دي. اولنی شرط دا دی چې ان یکون مسلما، دی به مسلمانی. نو دا شرط چې موږ ولګو نو کافر تی ووتو. کافر نه دا عبادت نه قبلیږي، ځکه چې خو په دین کې ورننوتی نه دی. او قرآن کې الله وی وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم الا انهم كفروا بالله وبرسوله. د دوی نه چې د دوی دا نفقې او صدقات نه قبلیږي، نو د هغې وجه دا ده چې دوی کفر کړی په الله باندې او د هغه په رسول باندې. نو که یو کافر روژه ونیسي، دا روژه د هغه نه قبلیږي. دویم شرط دا دی چې ان یکون مکلفا، دی به مکلفي. دې کې دنه دوه خبرې دي چې دی به بالغ او عاقل وي. مکلف دا معنی شو چې دی به بالغ او دی به عاقل. عاقل معنی دی چې عقل به کار کوي. که لیونی نو لیونی نه خو قلم اوچت کړی شوی دی. بالغ دا مطلب شو چې دی به ماشوم نه وي، ځکه چې ماشوم باندې روژه فرض نه ده، د هغه نه هم قلم اوچت کړی شوی دی. او حدیث کی رضی امام احمد، امام ابو داود، امام ترمیزی را وڑی دی، دا علی رضی اللہ عنہ روایت تی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی رفع القلم عن ثلاثة. دری قسم خلقونا قلم اچت کڑی شوی دی، یعنی دا اوسر حساب کتاب نشتی. عن النائم حتی يستيقظ، دا اودن قلم اچت دی تردی چی دیر پاسی. او دویم وعن الصبی حتی يحتلم، او د ماشوم نه تر دې چې بالغ شي. او دریم وعن المجنون حتی يعقل، او د لیونی نه تر دې چې عقل راشي. نو د دویم شرط چې دی، د دې وضاحت داسې شو چې دا کس به بالغ او عاقل وي. که عقل کار نه کوي لیونی وي، نو بیا پسې نشتی. ها دا مسله به انشاءالله د حدیثونو په وضاحت کې راشي چې یو سړی بیهوش شي او عقل کار پرېږدي، یا نشکي شي، د هغې څه مسله د هغه په خپل ذکر راځي. بله دا چې ماشوم باندې روژه لازم نه ده. ها، د ماشوم عادت کول پکار دي. د صحابه کرامو دا طریقه وه چې هغوی به په ماشومانو باندې روژې نیوي. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ په دور خلافت کې هغه یو سړی راوستی شو چې هغه په روژه کې د ورځې روژه ماته کړې وه او شراب څکلی و. نو عمر بن خطاب ورته وی شرم در نه درځي، تا روژه ماته کړې ده، زموږ ماشومانان هم روژې نیولي. ماشوم باندې صحیح ده چې روژه لازم نه ده، خو عادت کې به او چې دی عادت شي په وړوکوالي کې، نو بیا چې لوی شي د دغه عبادت سره بیا دی په پوره طریقې سره عادت یو کوي. دا د بعض مور پلار بانی ګوري، دا جي سکول ته ځي او دا جي کمزور دی او دا داسې دا دغه لازم نه ده چې ته د اول رمضان نه د اخره پورې به د روژې نیسې. خو څه نه څه پې ونیسه، عادت یې کړه، د څه وخته پورې پې ونیسه، داسې طریقه وکړه. او دا بانه چا چې ته جوړ نه کړ د سکول د پاره،
یدا باندې چا جوړ نه کړ د مزدوری د پاره او دنیا د پاره دا باندې شو کته ته جمعه ته ځان سره ول بس یار دا خوبم ګډوډیو کمزور هم تکیم دی کته روجی پونی سبز د وینم کم د زړون تکی دیو دا خبرې ورشته ټیکی نو به دا غن لوی سړی جوړ شي لوی سړی د شپاره سو ول سو کالو بکیم یا وغم روجی نه نیسی لا ما شوم دی جی روجی به پر شی نی نیسی و جدار چې التا غ پور کاری کې نی ویلی چر به دا سی مشران بکیم شتی چغویم ګره روجی نه نیسی دسی شتی به پختنو کیم دا زمانم چې پختانه د روجی اهتمام ډیر کوي په نسبت دا کومونو چې کم د دوی په خواو شا کې دی التا عرب نه دوم ځکه چې عرب د روجی ډیر اهتمام کوي عرب زمونږ نم تکړه دی عرب نفلی روجی نیسی دوی پاپته کې دو روجو اهتمام کوي په میاش کې دری روجو اهتمام کوي د عاشورا د عرفات روجا ذل حجې په میاش کې روجی د عرب عادت دی او موږ دلته لیدلی دی یو خو سړی د عرب په ملک نه یې خبر موږ لیدلی دی یو بیچ دوی کوم اهتمام د روجمات کې یو کوم طریقې سره دوی خلک را بلی بیا دسترخوان ته وغیر سم په خپلو سترګو لیدلی زه دا وایم پښتانه تکړه دي په نسبت د هغه قومونو چې دوی په خواو شا کې اوسیږي د هغه قومونو په نسبت بیا تکړه دي خو عام داسې نه شو ویلی لکه ابولس دی ملا بیان مې اورېدنو ډېره غولوی وکړه او نن سبا داسې ډېر په ممبرونو باندې ناست دي چې هغه دغه قصې بیانوي او د خلکو صفتونه کوي او دا مولیان به د خلکو ډېر خوښ نو هغه په دې بیان کې دغه ما په خپله واورېده وایي د پښتنو په شان قوم د ځمکې په دې مخ نشتی دوی چې څنګه الله بندگی کې دي څوک نه کوي دا وسغلو ده ترشې زره د پښتنو جهالت خو هم کنه ما سره کینه زره د پښتنو جهالت شمارم زره ته خیمه چې په پښتنو کې څومره جهالت وسو مشتی کله کې سړی وي چې پښتانه یعنی مثال کې په دې عبادت کې تکړه دي یا دې طریقې کې صحیح ده او دومره غلو خو مکو جلمنډ په ټولو دوریه ورواړي داسې داسې قومونه په دنیا کې اوسیږي چې حیران به شي ورته او داسې داسې دیندار خلک اوسیږي نو د دې بعضو هغه مثال لکه هغه چیندخ چې کوی تولیدلی وو که نه یو ټوپ وو دنیا به دومره وي ابل چې ټوپ وو که نه ابل به کې دننه پورت وي دنیا به دومره وي نو هغه سړي دلي نو ځکه کوی کې دننه اوسېدو نو بعض خطیبان او مولیان مفتیان هغه دي چې هغه د خپل ملک نه دي وتي بلکې خپل ملک پرې ده پرې خپل ملک کې د نم ټولې علاقې نه دي لیدلې د دنیا د احوالو نه دی خبر د دنیا د اخبارو نه دی خبر د دنیا د ملکونو نه د حالاتو نه د اوزارو نه دی خبر بس دې د قوي چې د څنګه چې زما د کلي د ځې بکې اوسېږم ټول دنیا د قشان ده نو دا اوس څومره غولو ده پښتنو کې ما دا خبره کوله داسې پکې شتي مشران چې هغو روجې نه نیسي دومره بی دینم پکشتی نو ما شومنان چې د وړوکوالي نه پر روجه باندې عادت شي دوی چې لوی شي بیا دوی دا عبادت په ډېره ښې طریقې سره کوي دې سره دا مسله چې ماشوم بالغ کیږي کله نو درې نښې دي د الک د بلوغ او د جنۍ سلور دي الک چې بالغ شي د هغې درې نښې دي او د جنۍ سلور دي یو نخ داده چې کله احتلام وشي چې غسل په لازم شي چې احتلام وته وشي نو د احتلام سره دی بالغ شو دویمه نخه داده د قبول په خواو شا کې د نامنه لاندې ویښته راخته دا د بلوغ نخه ده او دریمه نخه دا ده چې د پنځلس کاله پوره شي بیا د زنانه دپاره پکې څلورمه نخه دا زیاتي ده چې حیز وینه پرې راشي په دې دریو کې د جنۍ دپاره په دې څلورو کې چې یو نخه هم راښکاره شو بس دا دوی بالغ شو او که چېرته یو نخه هم ښکاره نه شي او پنځلس کاله عمر پوره شو نو دی بالغ شو
دسم کې دي چې یو ماشوم نو یو الک یا جنې نو ته احتلام کی او نه په د قبول په خوا کې نو اختراع کیږي د نه چې بس دا یو دی بنای شو دا بالغ نه دیږي چې 15 کال عمر پوره شو بس دا بالغ شو اگر کله نوري نه خینه دی راکاره شي نو دوه شرطونه بیان شو یو به مسلمانی او بل بسی مکلف به دریم دا چې ان یکون قادرا دی به قادری په دې رجوع نیو باندې مته د جی طاقت به عاجز باندې روجی نشتی مطلب دا چې طاقت د روجو نه نو پاګه باندې به روجی نیو نشتی او دا دروجونی وونه چې عجزې او طاقت نه نو دا کمزورتیا بیا په دوه قسمه ده دا سره فائدہ یاد کی یو سړی د روجونی وونه کمزورې دي نشي نو طاقت نشتی نو کمزورتیا بیا دوه قسمه ده یو هغه کمزورتیا ده چې هغه ته تاری ویل کی وختي تور کمزورتیا لکه یو سړی دی بیمار دی او بیماری وقتی طور ده بیمار شو ډاکټر لاړ ډاکټر ته خبر شي یو سور زیبات بخښره دوای نه خوره خروجی منی ستاره نقصان درکې نو دې به انتظار کوي چې کله خشو دروجی بنیسی ومن كان مريضا او على سفر فعده من ايام اخرى لو دا شمار به نور رزق پوره کې باش تلیفونو کې وځي چې بیمار شې او ما وسخه شې او روجی رنه پاتې کفاره ورنه کوم نشي چې کفاره ته ورکې چې روجی نیوېشي یعنی د خپل بیماری نه خشي نو به په ځمې د روجی نیو لازم دی کفاره به بوله نشته دیم قسم کمزورتیا هغه دی چې هغه ته دائمی کمزورتیا ویل کیږي همیشه کمزورتیا بیا دو طریقو سره یا خود عمر د زیاتوالي دلاسي او یا دسی بیماری په انسان باندې راشي چې یعنی ډاکټري اصول مطابق او د خلکو تجربه مطابق وي دته یعنی دا بیماری نه کوي بس د عمر له علاجونه کوي عمر له ګولې خوري عمر له دوا نه استعمالي نو دا قسم خلق با بیا د یوی روجی په بدل کې یو مسکین مړای یو غریب له خوراک ورکه خوراک پیسینه خوراک وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين اللوي وکمو خلکو ته چې روجنی و ګرانی په دې طریقې سره چې همیشه د پاره دوی په یو کمزورتیا کې مبتلا دي نو دی دی به د هر روجی په بدل کې یو مسكين له خوراک ورکې سو شرط شو درې سلورم شرط دی چې ان یکون مقیما دا سړی به مقیمی مسافر بنی مسافر باندې روجی نه لازم مسافر باندې روجی نه و لازم نه ده کپری دی نو بیا به ورسته قضا راوړي او اوس دا د هغه ځی بحث نه دی د دې خبرې بحث نه زین دي چې موږ ته دا خبره بیان کو چې مسافر د پاره روزه نیو غوړې دي کنه بوزه کول غوړې دي او په کم سفر کې او په کم کې نه دا مسله به ان شاء الله په خپل ذکر راځي حدیثونه به دې باب کې راځي ال توبه ز تاسو ته مسله واضحه کوم ان شاء الله کې ژوند دیو چې مسافر د پاره روزه نیو غوړې دي او کنه نیو غوړې دي کوم یو کې اجر ډیر دی بینزم شرط دا الخلو من الموانع چې دا انسان به د موانع نه پاکي موانع څه معنی ده یعنی هغه سجې د غې د لسه په درو جمع نه کیږي نو دا شرط د زنانو لپاره خاص دی دا بینزم شرط د زنانو لپاره خاص دی هغه موانع څه دي سلوختی یا د حیز بیماری ځکه چې زنانه په سلوختی کې یا په حیز کې نو دی باندې روجی نیو سی دی حرام دی حرام دی ټکه یاد کې روجی نیو پی حرام دی بعض
زنانو بباره کې موږ نه تپوسونه شي بي د حیا د لاسه روجي نیسي او نیشي ویلی نه دا ګنا ده ګوره ګنا د حیز په حالت کې د سلویختۍ په حالت کې زنانه منع کړی شوې ده د مانځنه او د روجو نیولو نه دا فایده ورسره بیا یادول پکار دي چې که یو زنانه روجه نه یې نیولي خو د هغه انسان په مخ کې چې هغه روجتي او روجهداري د هغه په مخ کې د خوراک څښاک نه کوي دا یو ادب دی بیا.